اوس نو موږ او تاسو هغه نوي ځوانان نه یو چې فقط په یوه زنګ او مسج باندې خوشحاله شو. اوس نو ځوانان شوي دومره ځوانان چې کله کله د کوڅې ماشومان راته د لالا یا کاکا آواز وکړي. ځوانان شولو، حتی کله کله کارونه په خپله کړو، ډریوري مو زده کړله، کاروبار کړو. په هغه وخت کې چې به ټول کارونه راته مور و پلار کړل، نن یې خپله کړو، کتابونه خپله را اخلو. بعضې ځوانان چې ځوانۍ ته ورسېدل ډېرې بې لارې لارې انتخاب کوي، د غمونو په خاطر، د دې په خاطر چې دې غمونه هیر کړي، سګرټ یې شروع کړل، قیلون یې شروع کړو. بعضې په نورو بدبختۍ باندې سر شو، حتی بعضې چې غمونه یې زور و څښاک شروع کړو چې موږ او تاسو د خدای ځینې وساتي. بیا د بعضې ځوانانو زړونه مات شول، زړونه یې تیکه تیکه شول، بعضې زړونه مات کړل، بعضو جدا شول، او بعضې په دې نابوده دنیا کې دومره نفرتونه وشنل چې ډېر کورونه یې په غمونو ککړ کړل. دا خبرې مې ټوله تر دې پورې وکړې چې دغه دنیا چې موږ او تاسو پکې ژوند کوو دا سراسر د غمونو ډکه ده. هله به په دې باندې موږ او تاسو خوشحالۍ ته ورسېږو چې کله موږ او تاسو دغه خبره درک کړو چې په دې دنیا کې انسانان یو بل ته احترام وکړي، چې په دې دنیا کې انسانان د یو بل سره مینه وکړي. نور داسې څوک نشته چې موږ او تاسو ته خوشحالي راکړو. نو راځئ یو بل ته مینه ورکړو، راځئ د یو بل سره مینه وکړو. دغه نبوده دنیاګۍ نه ده، دغه د نفرت دپاره هم کمه ده. مینه خو ډېره لویه خبره ده. راځئ یو له بل سره مینه وکړو، یو بل ته مسکي شو. سلام علیکم.